بسم الله الرحمن الرحيم باب ما يلزم من طاف بالبيت وسعى من البقاء الاحرام وترك التحلل دي باب کے دو حدیث بیان دو, دو, دو مطلب دار ہے انسان طواف کی اللَّهِ بیت اللہ نبیات راغب ہو رہے دے تصاعی نکړه او چې کله قارن دے یعنی حج او عمره شریک نیت یې کولره دا میقات نا ناګه د پام مسله دا را چې غبم عمره وکینه بیا به ځای نو با سيد احرام مخکنا سوز لادا مسله شیره قارن دګه سید عائشہ او د سید عثمان رضی الله عنهما دا غی تذکرہ به د ډیر شهابه کرامو دا باب دو یار مقصد دای شهابه کرامو با اکثر وبیشتر دا حج با اغا او چری ته موږ حج قران وایو د لری نه برات لنو دو ذل حلیفانه به اراده کولا نیت وید دواړو التن تلو او چرابل عمر و وکلان بیا بهزال حلالونه وسکه زړه مساله خود صحابه کرام او عمل خیف اپ دې وجه خیج رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه کلو صحابه کرام هم هغه شانتی کوي حدیث د عائشه او د اسما عائشه اسما دواړه خويندې مهند دي جو دایو داری بلاری یو دغه ادواد ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لونه محمد بن عبد الرحمن بن نوفل قریشی وی چې مونګه تاسو کړه او بن زبیرنا زبیر د اسما زوی ده ته سید عائشه خریره فقال قد حج النبي صلى الله عليه وسلم اغه وی حج کړه نبی کری صلی الله علیه وسلم عائشه وی سنگ حج کړه

څنګه چې خړې کعبه تور داخل شي نو څهږي طواف ولوبې کار و د طوافخ ته دین د دوه خبره ثابت شوه یو دات تواف تب او د سپګاری طواحوا با وضو کی ولیداد موز حکم کړو دویمه خبره ادم ثابت شوه چې کله سره لومبني ځل کعبه تور داخل شي حرم تور داخل شي رو دیوا درکات نفل نہیں گئی بلکہ دی باول طواف کی دیکھئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طواف کرے ثم طاف بالبيت بیت طواف بیت اللہ ثم لم تكن عمره تو داعکار کو عمرہ نو ی دعا عمرہ نے شو طواف کو اگر درست ہویا درکات دے سائی کلی دا سائی نرستو تو بیا بزان پا عمر سات لدے تردے پورے چکلا ایام حج شنو بیا دا حج ارادہ کلی دا و دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حج دے ثم حج جا ابو بکر بیا امیر الممنین چی بسو کو نابم امیر الحجو دا اسلام اصول داری چی کم سڑے دا قوم مشر دے چاگا کی منز کولیش جماعه سره موز کولی شیخ خطبه کولی شیخ اوسو دن میں نشته رباص خو شه جوړشه تایا سره جماعت لمشرګ یا امیرکیه اغا مشرکه اغا چاغا چا مخک امامتی کولی شیخ او پاګه د شریعت سي اعتراض هم نه زموږه ضرورتونه بدل شي وي او زموږه ترجیحات بدل شي وي اوس نړۍ پګار د موږ په دنسو گو آگے زمانوں کے وا امیر المومنین وا خطبہ جمع میں ویلا امیر الحج بغاؤ اور واضح اغنا بلکہ تر دیر زمانے پورے دا شیبو اور اس سے نکل و مراو کی سستی رالا ناغی امیر الحج بل سوک مقرر رہی لکہ ہر کال نئے نئے امیر الحج تم سستی راغل را سنت داری چ صحابہ کرام کم امیر دا دا ملک ارایی غا بادشاہ نه بادشاہ په خود بم پړاوی د حج ابد جمی منځم کوي او د یو جنا دین په کې تا اونو کې دا مسل شتره چې یو ځای کې بادشاہ اولارد به فرض جمعه د کلی جمعه ته لیکن د چراغه نو حق بل امامت څوک ده د امیر حق ده ده زیات حق دار درنګ چاته جنازه د راغه جنازه پړا ولد امیر حق ده مشران زمونګه اغه زمونګه د خلې خوان خراب شو پیسو پسې منډې وکړه زمونګه مرااله سورې قريشم نورې سورې فيلم ولر نورې ډیر دی. کار خراب شو زیه حج کوله ابوبکر نو ابغری صدیق امیر الحج فکان اولشین بداب طواف ال بیت اغم چراغ د بیت الله نه ول طواف کو ثم لم تكن عمره نو بے ازان سو عمری نا حلال کردے او سو عمرم نو یعنی صرف تواف تو عمر نو ہوئی ترکے میں جدہ سائی نہیں کردے ثم عمر رضی اللہ عنہ مثل ذالک بیا عمر رضی اللہ عنہ ہم دغشان کن ثمہ حج عثمان بیا عثمان رضی اللہ عنہ ہم دغکارو فرائیتو اول شیئن بدا به تواف بالبیت دا ٹول کسان یا دی چدی کلما اولی دل دی اول کاردا و بیت اللہ بلم تون عمرہ بیا بدا عمرہ نو پورا ثم معاویتا و عبد اللہ بن عمر بیا معاویم مغل رضی اللہ عنہ عبد بن عمر مغل رضی اللہ حججت حجج معابی الزبیر بن عوام بیا ماحفل پل فلا زبیر بن عوام سرم حج کرے د تیسه کې یغه چې دا کار یوازې مونږ نه کوو بلکې دا د مخ کیندار روان دي باقي خلکو ته اعتراض یې پدې باندې کوي چې داشن دی کول پګار ناغه جوابداري چې داخور دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړي صحابه کرام کړي اول اغسیس چې مونږه پای باندې شور وکړو ته بیت الله ثم لم تکون عمره بیا او محض دا کار عمره نو عمره باندې چې صحیح یوږي ثم رائت المہاجرین <سؤال> والانصار یفعلون ذالک نبی آبا مہاجرین والانصار ملیدل چاہی بداکار کو تاہم کہتا ہے دن میں زاج خیف دن میں زاج دارے چے اوکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑے دے صحابہ اکرام کڑے دے مہاجرین و انسار کر دے دن دے کبل سوک داگی نرست اس خبریں و برکی حکمتوں نے بیانی دے بیانی دے داگی اس فیدی نشتر نو ورو خلګو د خبرو ثم لم تكن عمره دا کار ووکول لیکن صرف دا طواف کول عمره نو ثم اخر من ريت من فاض لذلك ابن عمر نبی او وی چې اخرنه سره کوم چې صحابه کرامو کې مالی درو چا عمره نه ځ نو فارغ کړي ترګمی چې حج نو کړي دا ابن عمر او په دې باندې حالات مختلف راغلي

ابن عمر نه ته پوسږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بحج څنګه غو؟ بعده پوره جواب دے مخالفین وته دا کافی جواب دی. یو سړی تراش کې دا غته نور خبره مغو عجیب لانی لګلی بلانی لګلی دی. د دین دو مم بعد یو هغه چې ته قرآن مجید وایو. البته اوس نشي مونږه نبیاد نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث او دا پاملګی و بیا صحابه کرام دا غي تشریح غي چری او کار څنګه غي اغه شانتبه کول پغاري تا زمونګه د دین مزاج دل دا غي ټولو کار دا او ما کار نو دوو نه بشه حتاي زو اقدام میں تواحب الویت صحیح کار دا او چی بکلا لومنی زلبانه حرم ترال ناول به تواف شروع کو ثم لا يحلون بیا بیزان نه حلالو او مرا به وکړه نبياب اعزاده حرام نه نو باس به رسول وقدرت امي وخالتي حين تقدماني لا تبتديا نبشن او ما خپل مور مليزه مورې سوګه اسماء او خالتي خپل ترور مليزه سيده عائشہ حين تقدماني لا تبدا تبتديا نبشن کړي چې بغیر आले له عیب باپ کعبہ بلسنو کل ما سیواد رینا چریبا بات طواف تو کو بیت اللہ نخ فم ملا تحلان دو اے حرام نہ نو باسخ داد ابن زبیر تفصیلی حدیث دے اور آگے مقصد دارے چہ کس خلق پد اعتراض کئی نو غلط کہیں ذکے رسول اللہ علیہ وسلم عمل الکڑی صحابِ کرام اکڑی مهاجرینو کلي انصارو کلي په دې باندې اعتراض غلط دي په دې موږ سره ډېر مسائل حل کی په ځابه ته باندې په جمعات کې جنازي موږ کېږي مړی لا نه راغلی محمد اسلام کا چاپم کلو موږ ته غل ته ویلا له ماته استاد تا جنازه په جمعات کې کوي اناوي نه امرياد راغله رما دي تا عمروک لويو بل ته جنازه کوم ځای کې يو هو دي ته هغړو خیال نو هر موږ پځو جنازي کنه دا. دا تنگ نظر خلق دي بس دي د یو شنه نه معلومه مطلب یې کیندا نشدا د سیدنا عمر جنازه چا کړل حکم ځای کړل دا اپوستیو کوس د سیدنا عمر جنازه په مسجد نبوي کې شېره اټولو صاحبای کرامو غړو هغه زخمی وګنو په شیلګه درو ته غزار ما لګېدل وګنو لګېدل زموږ خلک سوې په دې وجه جمعه ته نه ایتل په غاځي مړی په دننه لګي چاته اونې چوي تر دا وخت تر مړې څو دلی دې دا محض بهاني دیوس هر اغاسي زمون خلکو کې دا غیر واج نه وي او ته چي به دا سنتي دا سنتي دا سنتي د پېړ بدلېږي دا د بیمار سړی ته کوم ده هغه ته خوخ سيز تريخ لږي دا لطيفه نه کوم دوست دا حقیقت ده زله کې چې ایمان کمزوري هغه ته سنت تريخ لږي دے ایمان دے دا ایمان دا کمزور ہے علامت چکرہ تاوے دا چل شئے ہونا دے بتا دا ضروری فلانی کی کتاب لکھ لی پا کتاب مونگ ایسا کو تا چاہ چی دین دن, دن آگئی اجازت ورکڑ دے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر ویلی صحابی وفات تے جماعت تے ما جنادہ نہ دیکھلے جماعت تے روڑا جنادہ جماعت کے وشو آگر خپل کون علاڑا و جنادہ ہوگلے زنانہ جنازه کول شي دا جدا مسله چې د ملکي رواج نشته یاداغې دا لپاره تنظیم د پردین نشته زه که زمونږه خډيره بديني را مونږه دا کلب د لپاره ځای جوړول شو ورکول شو لکه د جماعت لپاره یاده مدرسې لپاره یاد زنانو د جماعت لپاره موږ سره نشته دا غلوم <سلام> باندې ظلم دی چې زنانو سره کل شه ته جماعت نه کټ کړی شي ظلم زمو خلکو بخپل غړې او اسی چې کیږي ظلم مظالم دراغه نرستو کیږي حديث کې هوازه راځي چې دا ټیک دا چې د خزه افضل‌ترین مون زاغه کوم چې هغه پکور کیږي ان انکار نګو لیکن کې اوځه کې د مدرسې تنظیم نه د عالم تنظیم شته زنانا د عالم خبر او رېشي نو ل تنظیم نه کیږي غیرا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل

صحاب سو پیپر ملې خلګ نه ده چار سره راځي او صاحب او پسی خبري غي صاحب کرام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیغمبر او د قران د نازله دو عینی غواهان دي داغه وخت شاهدان دي لہذا د نور امت حق نشته راغی پسی د خبرو کولو نور امت د بګاری چداغي احسان او منی چغی ډېر قربانه ورکلینی دا الله دین پرېښنه دی او اکناف او اطراف ته دنیا ګړډ ګړډ ته رسوله دا رسوله او کمال دې حدیث کې نور څه نشته ما سیواد دې راځي دا یو نمونه اخلي ته خلقو ته داهوي ته دغه زموږ مشران دي ته دین مشران پاکستانيان نريخ ته دین مشران صحابه کرام دي د حدیث فهم اصل لګل ثم لا تحلان وقد اخبرتنی امی انہا احلت ہی و اختوا وفلان وفلان وما فلان و فلان و ما مور اسما ویلیو چا غیم احلال کلو احرام اترلو دو او داغی خور یعنی عائشہ زبیر افلانی افلانی دو عمری فلما مسح الرکنا نو کل چا غی مسح درکن اکڑا مسح درکن سو مطلب دے مسح درکن مطلب دارے چو توافی پورکو حجر اسود یخ کل حجر اسود خلول دوئی مسح الرکن نبی آخر چلو شو حجر اسود یخ کل کو تا خو بے اس چو امرہ خلا پورا نہ لگا اس بزی سعی وگئی سعی وگئی سعی چیو کی نبی آبا دی انتظار کو ذکر دی سر با قربان ہے ایخ و جکرہ جی دا حج رو دے بہت شوئے دی با دا حج اوکو ناغین رستو مسح الرقنا اغه دویم زلبانی چې به مسا درو کنو کلا لو حلو بیا به ازان د احرام نو بس تدویم حدیثه وايي په دې باندې چې ده ک سشتره نه نوې سې شیخ البتایو یو خبره پکې نه وې یادوب اورته وایو اسماء بن تیباکر وې دغه حدیثه اغه نقل کی عبد الله عبد الله چې ګمده دا آزاد کړی شوی غلام دی دا اسماء بنت ابي بکر راغوي ما او د اسماء اورېدل ویل وي چې کلمہ امرت بالحجون حجون د یو غرده کلیچې وسره داخلي دن کې مکه دا د لاګګس طرف ترځي او جگه د مکه نه بهر وزيره مینا طرف نه د بیا د انسان خي طرف ترځي غرد ده ته دغه غر په وېخ کې یو مقبره ره ته معلا وې مقبره ره اگې ته معلا وې دلته خلکو مړینه نه خول البته قصیبنه خلاف پدې ګلو باندې مړی خښ شوی ده رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح نږي قصیقاف سواد ورنۍ قصیبنه خلاف اگې دروستالته مقبره جوړ شو اوس څنګه ستاره ودره حجون یادې چې کله کله ما مروت بل حجون دغه حجون کې د سیده خدیجه کلبره رضی الله عنها قبروم ده او کله چې غاو فات کې دا ناغه زمانه کې لاد جنازي موزنو موږ کېله شراراتيانو کان خلق علم بمالمو سپوز ومداو کې د خدیجه جنازه چاکله چاہ بولی کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرے دا چاہ بکر صدیق ہو آئے وقت لا جنازے حکم نو پا دے پتہ ہو لگی کہ دا سڑی دا مطالعہ جنے سم رکی دا بگو رہا خدیجہ خلو یا خضر اگر ام المومنین دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانے اڑھن ایمان لرن کے زنان دا دا حجون کے اغم دا صلی اللہ علیہ محمد انہوں نے مجھے بکرہ رات لوں حجون خالا برال الناس ما صلى الله عليه محمد وال بيدغو بيدغ مين ادغي صلى الله عليه محمد لقد نزلنا ما هو ها هنا مونگ دي زبان حجون دي فلان کی زبان نے نبی کریم صلى الله عليه وسلم سرا سولے ونحن يوم الانخفاف او مونگا روزو کی سامان راس رکھمو لك خلگی بلا کے سپکس پر گردی مطلب بس سر نشتا قلیل ظہرنا ون زمونګم لاګانې لګي وې 50 اپټمن نو او قلیلت ون زوادنا زمونګ زاد راہ لګو دا, دا غریب خپل حالت یادې ده دګه ادارې شکر د جذباته لپاره ت یاد ساته پرې دهمد کم د غریب حالات 40 زمونګ او زمونګ د مشرانو ت یاد ساتل پکار ده دا انسان متکبر کینخ لوی نه کای کم خلق غیر کیوں داغیب آرٹیز پر ڈبل ہے نا خش ہے نہ دے اللہ قرآن مجید کے بشترا سے اللہ رب بولے انسان تا دو ماضی آ دی چالم یقو نتفت میں ممنی یمنا دا انسان دا سشینا اللہ جو کر دے داغے نتفے نہ چاگا داغے من منینا چاگا چا اڑولش دا دې دا پرورتي دي چې انسان لټو پونهوال ندي پګا ته یو کمزوري سجنه الله موږ په راکړیو خپل ځان په جندل پګا ته ته قران او حديث کې کمال لګره مازي مې راي سجستا مازي ته رښوې دا کاغه د غم او د درد یو کازه خوشاله وي ووس پتا تکلیف راغند خوشاله غوخ یاد ساتګا دا خدای الله ورکړي الله په واه باندې سوخ کده سره کرم کلو احسانې کلو وسنره کوي وس والو باندې چراکه ته چا زاله حالات خراب وسه خبر کړی نو دنه بزان نه رږي دا صحابیا چې دا ذکر کوي دا پرې بنیاد کوي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کم پرورده خلق دی اغي خپل نمازې نه یری دا اوس خپل نمازې مې روي قلیلۃ نزوادنا منصر بدل لار خرج زاد راہ بدر کم او فات امرتنا وفات مرتنا وختی عائشه و زبیر ما چې کم ده او زما خور عائشه و زبیر او فلانی فلانکي چې کم ده عمر او خللا فلما مسحنا البيت احللنا نو کړه چې مونږه اخری زل بیت الله داغه حجر اسود خل کو احللنا نبيامون غزال حلال کو اسماهلنا میں العشيه بالحج بيامون گدا محام نچ گمدہ حجرا دو کر اخبل رودات خي جمون گدا سے حج کو دا سے حج کو دا سے حج کو اوقات خي دا قول قولي هذا استغفر الله العظيم